بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن لیدونکو اوریدونکو او ګرانو هیوادوالو سلامونه احترامات مې ومنئ. نن 24 د جنوري کال 2016 چې د شنبې ورځ سره سمون خوري ستاسې په خدمت کې حاضر یم. نن نړیوال موضوعات دي چې په ده کې د روسیې، چین، ترکیې، اسرائیل، د امریکې، د اروپا دا ټول واړه موضوعات مې دغه کړي دي. لنډ دي خو د ټولو په متعلق دي او ځینې مهم نړیوال دغه دي. په هغې باندې خپل هغه تفصیلي بحث به پرې کوو او لږ رڼا به پرې اچوو، ځکه چې حالات ډېر زیات کړکېچن دي په نړۍ کې او تاسو معلومه ده هر خوا خبرې د جنګ دي، که په ګرینلند دی او که په همدارنګې په یوکراین کې دي او که همدارنګه ونزویلا ده، که ایران دی، که د افغانستان سیمه ده او که د چین او د جاپان ترمنځ ساحه ده. ځکه چې نن هم روسانو د جاپان په فضا باندې په ساحه کې هلته په دغه د خپل مانور نظامي کړی دی، د تیاري خپلې دا کړي دي. هغه هم سو 35 تیارې هلته الوزولې دي چې په حساب امریکا یې ځان ته ګواښ بولي. نو داسې واړه موضوعات ټول شته دی او همدارنګې د خیبر پښتونخوا د جهادي راپورونه دي، هغه به تاسو سره شریکوم او تاسو کومنټس او پوښتنې مې ټولې لوستې دي، په هغې باندې به بیا یو لنډه تبصره وکړم. راځم په نړیوالو موضوعاتو کې تاسو ته معلومه وه چې د امریکې د روسانو کښتۍ 2-3 دانې دغه کړه ویې بیا یوه کښتۍ یې د انګلستان په مرسته باندې د ګرینلند تر ساحې په نږدې ته هلته ودروله او تالاشي کړله او پې باندې ور وختله او هغه په حساب قبضه کړله. اوس په مدیترانهیي ساحه کې فرانسې د روسیې یو تیل وړونکې کښتۍ توقیف کړې ده، ودرولې ده او د دې نظامیان پې ورختلي دي او کنټرول کړې ده. ښکاره خبر ده چې روسیه به عکس العمل ښیي او روسیې دا اخطار ورکړی دی چې دا رقم اعمال دې ودرول شي، که نه روسیه به د اروپا ته د ده څه کارونو چې د روسیې سره په حساب دی کوي د ده انجام به ښه نه وي او ممکنه ده چې اروپا باندې اتومي اسلحه هم خپله استعماله کړي. د اتومي اسلحې ګواښ یې ورته کړی دی او په عین حال کې دا خبره یې دغه کړې ده چې د ګرینلند په موضوع کې د روسیې تمایل د امریکې خواته دی او امریکا تاییدوي، لپاره دی چې اوس امریکا په د یوکراین په قضیه کې د روسیې تر څنګ ولاړه ده. نو روسیه دا موقف خو د لاسه نه ورکوي، ګوري چې اروپایانو دې منځ کې فاصله راغلې، امریکا چې د هغه زوروره ده نو د امریکا په طرف نیسي او د ګرینلند په موضوع کې روسیې چې دی د امریکې خواته تمایل ښودلی دی، د اروپا نه ځان فاصله کې کړی دی، ځکه چې د روسیې ته په ګټه دا ده چې ناتو ماته شي، د روسیې په ګټه دا ده چې د امریکې او د اروپا ترمنځ فاصلې پیدا شي، نو دا ترې ډېره ګټه اوچتولی شي. په دې اساس باندې د دې معاملې نه خوشحاله دی. همدارنګې چین خپل دویم لوی ابتل ورته وایي یا دغه ابدوز فارسی دی او ابتل پښتو دی او تحت البحری هم ورته ویل کیږي. دا دویمه لویترینه تحت البحری یا ابتل خپل د جوک او اوبو ته ور واستوه، یعنی دغه یې کړل پرتاب یې کړ او دا ویل کیږي چې دا د خپل د نوعیت نه په مجهزترین، نویترین او مدرنترین ابتل دی چې تر اوسه شوی. د دې نه چینایانو تر اوسه 2 جوړ کړي دي، یو یې مخکې اوبو ته کړی و، د دویمه دانه ده او ویل کیږي چې په دې وخت کې په دې را باندې اوبو ته کړله چې دا به د بحر هند او د خلیج فارس په ساحه کې چې هلته امریکایانو خپل همدا ابتل راوړی دی، روسانو یو دانه ایرانیانو ته ورکړه، نو یو دانه چینایانو خپل هلته ولیږه. یعنې دا ټول دغه چې دی لګیا دي قوتونه هلته راټولیږي، د جنګ خواته مسله ډېره زیاته دغه کیږي، نو د لپاره دوی دا تیاری نیولی. همدارنګې چینایانو د DF-15C په نامه باندې یو قوي ترین میزایل دی چې دا کړی دی، ویلي چې دا میزایل ایران ته به دی دغه کوي او ایران به د دې میزایل نه کولی شي استفاده وکړي. همدارنګې چینایانو دا خبره هم کړې ده چې د ایران د رژیم د نسکورولو کوښښ به د سیمې د بې ثباتۍ په معنا به او په ایران باندې برید به د چین باندې برید باندې موږ دغه کوو، چې په ایران باندې برید په چین باندې برید دی او په دې نګاه نه به موږ د سیمې د ثبات او د امنیت لپاره د
خپل د ساتنې لپاره د ایران نه به دفاع کوو. نو دا ډېر یو کلک دریځ دی او روغ دریځ دی او دا دوی نیولی دی. نو همدارنګې بل خبر دا دی چې د ترکیې وزیر خارجه اکان فیدان ویلی دی چې په ایران باندې امریکا برید نه کوي. که برید کیږي به هم اسرائیل به برید کوي او دا پروګرام د اسرائیل دی. بنان ځکه ترکیه وایي چې د ایران تر څنګ ودرېږي لپاره دی چې اسرائیل په سیمه کې په ټولو باندې ګواښ کوي. په سوریې باندې کوي، په همدارنګې په لبنان باندې کوي او په دې ټولو سیمو باندې دا برید کوي. نو بنان په دې ساکت دی دا کړی دی، داسې یو سیاسي ټریک یې وهلی دی وایي چې دا برید خو چې کوي امریکایي نه کوي، د اسرائیل کوي. بنان موږ اسرائیل ټاکو او امریکایي ترې نه ایستې ده. کیدای شي یو سیاسي چالي، ځکه چې ښکاره خبره ده ګواښ خو امریکا هم کوي او امریکا په دې مخکې جنګ کې هم و او په دې کې به وي. بل خبر دا دی چې تاسو ته معلومه وه چې امریکې چې کله کاناډا ته ګواښ کړی و، نو کاناډا په دې په ځواب کې دا ویلي که چېرته امریکې په ما باندې برید وکړه او زموږ د خاورې د نیولو کوښښ یې وکړه، موږ د افغانستان د جنګالیو په څېر به د امریکا په مقابل کې یو اوږد جنګ ته شروع کړو. او په عین حال کې دا خبره هم کړې ده چې دا د افغانستان د خلکو دا جنګ چې دی دا باید په نظامي پوهنتونونو کې درس ورکړ شي او د دا تخنیک او تکتیک نه باید استفاده وشي. او دی ویلي چې موږ د کاناډا د دفاع لپاره د افغانستان د مجاهدینو د دغه تکنیک نه چې امریکا یې ماته کړې ده د دې نه به کار واخلو. په دې په مقابل کې ډونالد ټرمپ دا خبره کړې، مارک کارني ته ویلي دي چې فرضاً دی دغه کوي د ناتو چې ده دا موږ سره په خپل پرازات باندې افغانستان ته لاړله او حتی دا خبره هم کړې ده چې دوی ماته زنګونه وهل په وزر زرۍ موږ سره شریکه شول لاړل افغانستان ته. خو کله چې افغانستان ته لاړل دوی خو په افغانستان کې هېڅ هم ونه کړل. هلته د جنګ نه تښتېدل، اولې کرښې ته نه تلل او دا جنګ ما په یوازې باندې وکړ او دا ښکاره کړې ده یعنې ناتو چې ده دا هسې یو بېکاره غوندې شی دی، دا د کار شی نه دی. او بیا څنګ کې دا خبره هم کړې ده چې زه د بهرني مرستې ته هېڅ اړتیا نه لرم، ځکه چې وغواړم زه د خپله قوت او طاقت لرم او خپل په قوت او طاقت باندې زه کولی شم چې خپل د نظام نه، خپل د سیستم نه دفاع وکړم. نو په دې یعنې یو غرتوب یې ښودلی دی او په عین حال کې لږ سپکاوی یې کړی دی. نو دا دغه یې کړی دی چې که فرضاً تاسو ما سره څوک نه ودرېږئ د ناتو، لکه کاناډا نه ودرېږي، که فرضاً اروپا نه ودرېږي، دی ویلي چې ما ته ضرورت د دوی ملکونو نشته دی چې ما سره ودرېږي او که نه ودرېږي. د دې په مقابل کې اروپایانو عکس العمل ښودلی دی چې دا خو موږ ته توهین کوي، موږ خو دې سره لاړلو. بالخصوص انګلستان فرضاً ویلي دي چې ما 450 مړي ورکړي دي په افغانستان کې، په 100 تنه مې ټپیان شوي دي او په 100 نور راته رواني ناروغان را پیدا شوي دي په جګړې له امله. نو موږ خو داسې نه ده چې موږ ناتو تللی وه، موږ څه نه دي کړي، موږ قرباني ورکړې ده. او که چېرته د دې قربانیو امریکا تشکري نه کوي نو توهین حق نه لري، د تحقیر حق نه لري، توهینول دې نه کوي. همدارنګې امریکې د نړیوال روغتیایي سازمان یعنې WHO نه ووتله او دغه ویل چې نور دې ادارې کې کار نه کوي او دې سره مرسته نه کوي. دا په د امریکې دلته مرسته یو په 5 حصه وه، یعنې که د 100 روپۍ دلته کومک کېده 20 امریکا ورکولې، یعنې 20% کومک یې امریکا کو د WHO او دې کافي خلک هم پکې مقرر وو. نو د تیرو 2024-2025 کې د WHO ته پیسې هېڅ نه وې ورکړې او WHO وایي چې امریکا 280 میلیونه ډالره پوړور یې ده چې دا پیسې باید WHO ته ورکړی وی او امریکا باید یو کال مخکې نه اطلاع ورکړی وی چې WHO نه ووځي. یو قانون هم نه دی مراعات کړی، د بې قانونه د دې ځینه وتې ده او فرضاً د کومک هم د پیسې هم نه دي ورکړي، اطلاع هم نه ده ورکړې او WHO یې رخصته کړه او خپل مامورینو ته یې ویلي دي چې خپل دندې پرېږدئ او د ده ځینه ووځئ. او دا د موږ ته څه شی ښایي؟ دا موږ ته دا ښایي چې ورو ورو لکه اول نړیوال جنګ نه بعد چې کوم سازمان د جامع ملل جوړ شو، هغې کله دغه وکړه، سقوط وکړه، ولوېدله. کله چې لوی طاقتونه
لکه جاپان چې د هغې وخت کې ویټو پاور و هغه ترې نه ووته، جرمني ویټو پاور و هغه ترې نه ووته، ایټالیا ویټو پاور و هغه ترې نه ووتله. نو هلته پاتې شول انګلستان و امریکا و فرانسه و روس. نو هغه وخت کې خو هغې په نسبت د جرمني لکه اوس چې امریکا یکتاز او قوي ده، هغې وخت کې امریکا جرمني یکتاز او قوي وه. نو جرمني ترې نه ووتله. په هغې وخت کې جاپان داسې و لکه اوس چې د امریکا نه پس انګلستان دی، بیا ورسره فرضاً همدارنګې ایټالیا وه. دا قوتونه ووتل، هغه سقوط وکړ. اوس دلته دا ښکاري چې امریکا پروګرام لګیا د جوړوي چې د دې سازمانونو نه وځي او دغه ملګرو ملتونو سازمان چې دی هسې شړېدلی دی او د کار هم نه دی، د ده نه خپله خپې سپکوي او دارنګې ډېرې نورو شعباتو نه هم خپل دغه یې کړي دي. کم از کم 140 غټو ادارو نه خپل کسان یې ایستي دي، وایي چې موږ دې کې مرسته هم نه کوو او پیسې هم نه ورکوو. نو دا دغه بل خبر دا دی چې اسرائیل 4 لارې 4 دغه بندرونه چې د ملکونو منځ کې لکه زموږ تاسو تورخم دی او سپین بولدک دی او حیرتان دی، د اسرائیل د سوریې 2 بندره چې د اخوا دوی سره لاره لري او د لبنان 2 بندره بمبارد کړي دي او ویلي دا ما په دې باندې بمبارد کړ چې د دې بندرونو نه د دې سرحدونو نه د دې لارو نه حزب الله ته انتقال د اسلحې کېده، بنان دا ما ووهل. بس بهانه ده. نو په هر بهانه راځه وهه او څوک یې د پوښتنې نشته دی او دا خپل د مسلمانانو د لاسه دی چې خپل اولاد نااهله شي او دغه شي، نو خود به خوده سړی بیا بېوزله شي او وهلو لاندې راشي. بل تعجباور خبر نړیوال دا دی چې نتنیاهو راغی او د نتنیاهو په لاس کې د شهباز شریف عکس دی او دا خلکو ته دا کوي او وایي چې دا سړی چې دی دا یو هیرو دی او د هیرو په شکل معرفي کوي. نو خبره دا ده چې دا تعجب چې د پاکستان چې څومره ځان دا کوو، آخر کې دا معلومه شوه چې د اسرائیل د لستوڼي نه سر راووته او نتنیاهو چې د مسلمانانو وینو ته تږی ناست دی چې د 1.5 میلیارد انسانانو وینې ورته ورکړي، دا نه مړېږي. دا د شهباز شریف صفت کوي. دا شو د پاکستان هغه حیثیت او ابرو چې موږ تاسو ورته اوس ګورو.